ما برای هر کسی که صدای مرا میشنوند ما توصیه میکنم که ایره بخوانند و درک کنند. تشکر. یک خصوصیت عمده دیگه مرحوم حداد که بسیار ناب است و بسیار قابل افتخار است ایست که برعکس سیاسیون زمان امروز ما و شما در طول تمام حیاتشان و فعالیت‌های وزین مطبوعاتیشان مرحوم حداد یک خصوصیت عمده‌ای را که داشتن و او را تا آخر حفظ کردن که هیچ وقت معامله‌گر نبودن. بله. این معامله‌گری ها اکثرا در تاریخ سیاسی وطن ما و شما به زیان مردم بوده و اونا منافع ملی را همیشه به منافع دیگه ترجیح دادن و نخواستن که اینا در تاریخ خدای نخواسته نام بد مثل دگاه را باشن. بسیار شخص نیکنام بودن. با وجود از این که من خودم صلاحیت تبصره روی آثارشان و شیوه خاص نگارشیشان ندارم اما قدر گفته میتونم که گزارشاتشان بسیار موثق و ماخذشان همیشه بسیار معتبر است و بسیار معتبر بود. در طول 30 سال آخر مخصوصا که من خوب بیادم است با وجود تلاش های مذبوعانه دشمن های آیین و فرهنگ افغانی ما و شما هیچ وقت سر تسلیم به هیچ کس خم نکرد و تا آخرین دقیقه های حیاتم در مقابل اهریمن فساد جنگید با قلم خود. مرحوم حداد آزاد اندیشیدن و آزاد زیستن. هرچند او از نظر مالی همونطور که شما گفتین انسان فقیر مشرب و فقیر بودن اما بسیار غنی زیست کردن بسیار غنی زندگی کردن. خنایشان داثارشان است و افتخار و حرمتی که از خود به جای موندن. در اول پروگرامتان شما دکتر سب گفتین که موضوع بحث امروز شما یک مسئله است که ما به او هم علاقه دارم و هم باید تر از او گپ زده شوم. ما یک قسمت از گفتار این شخصیت بزرگ ملی را که یکی از رساله هایشان که به نام ملی تاریخ فلسفه است ما او را عیناً براتان میخوانم و برای کسایی که علاقه داشته باشن این قسمت باید سرش توجه شود. بله بفرمایید. ایست که میگه که په افغانستان که تقوا شخصیت او میرانه اهمیت لري نه نسل او نژاد او دا چې څوک د افغاني هویت ساتونکي دي. د بلې خوا که په افغانستان کې قومونه ژبې او نژادونه سته خو اوس خو د افغانستانیانو شمېر هم لږ نه دی. افغانستانیان هغه دي چې د افغانستان مفهوم ته عقیده لري. ژبه که پښتو وي که دري ده مشترک مفاهیم او لغات لري. د ودونو په حساب نسلونو امتزاج موندلی دی. مونږ یو نوې مرحلې ته ورداخل شوي یو چې د قوم او ژبې د مسالې پورته کول په شاتګ دی نه پرمختګ. بله واقعا پښتني هغه څوک دی چې ځان ته نه پښتون بولي او نه تاجک او نه بل څه بلکې افغان بولي. ډېر اله چېرته تاسې په دغه د دوی په فلسفه باندې د دوی په فلسفې ته تاسې ځیر شي هغه شیان چې افغانستان دپاره مفید واقع کیږي او مفید دی او د افغانستان د خلکو په صلاح او مشوره دی دوی تاسې توصیه کوي. او په دې همدې خبره چې د دې مبارز شخصیت حداد صاحب روح دی خدای عالم ارامه لري ډېر مننه روښانه یي زه سکوت کوم او تاسې ته هم کورمدنی وایم. خدای دې مه کمه وصب. جناب گردیزی صاحب زه تاسې په خبرې په اساس د ملنګ جان صاحب یو شعر وایم چې هغه کسان چې دغه خبره اوس هم نه مني هغوی د بیا وایي چې یې مور وي په دې خاوره زیږولی چې مور یې وي په دې خاوره زیږولی چې په هر ژبه ګویا وي نو افغان وي چې په هر ژبه ګویا وي نو افغان وي چې خیرخواه دی وطن نوي ملنګ جانه چې خیرخواه دی وطن نوي ملنګ جانه خلاص دا چې نه پښتون او نه افغان دی. یعنی معیار دلته ژبه نه ده چې په کوم ژبه غږیږئ هر څوک باید خپل ژبه وساتي مګر کله چې ځان ته افغان ونه وایې هلته او افغانستان ته کار ونه کوې هلته پرابلم پیدا کیږي. قدرمنو لیدونکو بیا هم بل عزیز یا دوست تلیفون کړی سلام ته به یې وشو. هلو السلام علیکم.
Hi, this is Aaron Karimian. I'm calling for the show. I wrote the article about Mr. Haddad. Oh, thank you so much for accepting our invitation. I read your article and Haddad Farhad.info, and was amazing. How come? Much. I really appreciate that. And I'm honored you guys are having me on. Yeah, we are listening. We are listening. Please bring down the volume of your television and then say whatever you want to say. Okay. Yes, we are listening. Yes, the volume is now down. Yes, okay, just talk. Go on, please, Mr. Oh, I'm sorry. Okay, yes. So I met Mr. Haddad through his youngest son, Mansour, who is a very good friend of mine. Bali? I've known Mansour since the third grade, and... Yeah. Please turn off your TV. It's bothering us. Yes. Go ahead. Talk now, please. So, yeah, we grew up together from the third grade on. That way I got to know the Haddad family, got very close to Mansour, met his father, who's a remarkable person. And when I was in grad school at Georgetown University, getting my master's in journalism, I had to write an article. And I chose the subject of the article to be Mr. Haddad. Wow. Knowing Mansour, I knew his dad had a very interesting history. So in the course of writing that article, I spent nearly a week with his dad, interviewing him every day. We talked a lot about his experience. He opened up quite a bit. And I learned a great deal about what a remarkable life he led while in Afghanistan and how he got to the United States eventually, but also how he continued to stay involved with the Afghan community and Pashtuns in particular. And, you know, him being a journalist, I was drawn to that very much because I'm a journalist myself. And every day, you know, he would write an article, send it over, and they would put it up in the newspaper. So that's kind of my background of how I met Mr. Haddad and what caused me to write that story about him. And honestly, I think it's one of the best things I've ever written, and it was one of the most enjoyable things to write because he was such an interesting and wonderful person. Thank you so much for your time and for your expressions. And hopefully I will be able to talk to you again and invite you for some other talk show. Generally, we're going to talk about Eastern journalism. I'm compare that with Western journalism on one other talk show. And thank you so much for being with us. That sounds good. Thank you very much for having me. And thank you so much. Thank you. Bali, assalamu alaikum. Salam alaikum, Dr. Seb. Zamanum Kamar Hamid Farhata. Bali. Salamuna Abia Ham Tasata, Hamida Janeta. As Dingli, a Walid program, Dranuli Punkata, and the Kaum. Dear Mananako. Also tell the program, Lorena Afghanan, Mili, a Walita Tashukiri. Our Hanishamu, the Mili Shaktunu, our Mushrano, Yatawana, our Dranawai Kanai. Stasa Dakar, the Katar Walde. او تاسنا مننه کوم. من در افغانستان د ملي مبارز، مجاهد او پیژندل شوي شخصیت ارواښاد حداد صاحب د مړینې دوهمه کلیزه تاسو نمانځئ. البته د دوی یاد به تل په زړونو کې ژوندی وي او زموږ دوه نورو وروڼو مخکې د دوی په شخصیت ډېرې ښې خبرې وکړلې، جامع خبرې سره وکړلې. نو نن که په شرقي او که په غربي نړۍ کې تاریخ پوهان او تیروکی کتابونه لیکي نو خامخا زموږ د ملي شخصیتونو نومونه به پکې ذکر کېږي. دلته حداد صاحب پخپله ارواښاد بینوا صاحب ته داسې لیکي: په 1310 هجري کال د تلې د میاشتې په 10مه مې د کابل د آهنګریو په کوڅه کې خپله لومړۍ ساه واخیسته. د پخانو د څټکو تکار زما مغزه وخورول او له همغې ورځې زما هوسایي را خرابه کړه. 1311 هجري شمسي کال کې زما پلار قاجي سید احمد خان سرخي زه یو لومړني ښوونځي ته بوتلم. د حساب سره مې علاقه نه درلوده او د حساب په ساعتو کې به مې کتاب ته کتل.
او تر اوسه حساب رانه خطا شوی مگر کتاب می تینگ نیولی دی چه پا نتیجه کی حسابی نشوم خو کتابی شوم. حدب سر بزوانه چخه در تاریخ خاصتا در افغانستان در تاریخ او لیکلو سر سخت می ندرلودله. دی در زرخا و مقالو او تیرنو او دیگه تر تنگ در تاریخی اغیزمنو کتابونو چستن دی او لیکلی دی حدب سر بخبرو لیکلو او تیرنو که زان تا زانگره سبک درلود. بخبرو تیرنو او لیکلو که یک دقیقو لغاو زرو او نویو کتابونو او منابیو چخه چه به شرقی او غربی نره او دنن افغانستان که خبارشی ویو او علمی او تحقیقی ارزش درلود و دیر مهم خبر ده بلسیب استفاده او گرد تخیسته بلی لکه چه پا دیر لساو او اتی درستم هجری کال که چه دای لادیر زوانو جدو یو کتاب دی پختنوالی دلار مشال در رحمان بابا لومبی جایزه و کتلا او دو هم کتاب دلویو ارواگانو کنامو و سیقه هم جایزه و خیسته بله دلیلی تاریخ فلسفه پختنوالی تو زل چاپ شوی او پورسته یو که دی افغان ملی تاریخ لکلی چه یو دیر مهم او جامع کتاب دی او دی پدی کتاب بانده البته دیر زحمت استلی دی دیرو مؤسق و ماخذونو سخه دی پدی که استفاده کرده که دیوخه او مؤسق ماخذ به توگه لده کتاب نا استفاده که دیشی یعنی پا راتون که که توکو واری تحقیقو که یو کتاب ولی که لده کتاب نا استفاده کولیشی بله دیر که نو بیا هداب شاید دکلا که ازم خواهندو به استعمار او به عدالتی سخه کرکه در لودله دی جواند نخوالو دیده پا آدم که هیچ تغییر را نوست او چا تا افتاد تیب نکن او طلبه ویل حقا چار مکوی چستات و وجدان نمونی زان بانده کراو منل تر حقا دیلی خدی چه ده غندل ور قانون عملی کن او ده بدو مقررات و ده انفاز و وسیله و گردو نوزه بخبال خبر ده استاد خلیلی افغان شاعر ده شیر به او بای سر از سر طرف اوم لطفا سنه دیرم مننه علام و منسه خورده ودن امیرد به مرگ مرنه میرد به مرگ مرگ از او نام جد نام چو جاوید شد دنش آسان کجاست واو تشکر دیرم مننه خور خدای دیم مکمه و زونده ای و سه قدر من لیدون که چو شیبه لپاره در سوداگریز خبرتیو تزو لطفا ورستا بیا هم منسر و سه احمد بارک د کلونو تجربه سره په امریکا کې د پامیر ایرویز کامیر او اریانا ایرلاینز استازی همدارنګه تاسو کولای شئ چې د سافیر ایرلاینز، ایر فرانس، لوفتانزا او نورو ټیکټونو د افغان توریزم ټراول ایجنسی لاسته راوړئ په اطمینان سفر هره ورځ د کابل نه دوبی او له دوبی نه کابل ته همداشان کارابین، مکسیکو، مرکزی امریکا، اروپا او هندوستان ته د سفر کولو ارزان بیا پکیجونه ستاسو په خدمت کې د معلوماتو شمیره 8 شپږ شپږ درې سوه درې ویشت شپږ اتیا صفر نه آیا می دانید یکی از امن‌ترین و مطمئن‌ترین مکان‌های سرمایه‌گذاری دنیا تورنتو کانادا است؟ علی زمانی مشاور امین و فعال در امور املاک مسکونی و تجاری از ابتدا تا انتها همراه شما خواهد بود. جهت هر نوع سرمایه گذاری، خرید یا فروش زمین، آپارتمان و یا سایر املاک تجاری و یا مسکونی در آنتاریو کانادا با علی زمانی با شماره تلفن 416-268-5353 تماس بگیرید. I just received your gift. What? Already? So let me tell you about this girl I found for you. Hi, Mom. How are you? Yes, it is great to hear from you too. Yes, of course I will send you more credit again tomorrow.
Tofa from Afghan Wireless. It's easier for them, but maybe not for you. بامیان نام آشنا و شهر زیبای توری است. بامیان رستوران با داشتن سالون زیبا و فضای دلنشین افغانی که در حومه واشنگتن، مریلند، ویرجینیا بی‌نظیر و یکتاز است. بامیان رستوران با داشتن سرآشپز معروف از خیبر رستوران کابل با پخت و پز غذاهای اصیل افغانی در خدمت شما عزیزان. بامیان رستوران هر نوع محافلتان را با مهمان نوازی خاص افغانی با داشتن میلیون ها دلار بیمه و قرارداد با بزرگترین هتل ها میپذیرد. ما با هر تعداد کیترینگ هایتان را در داخل و خارج از رستوران با قیمت شکست ناپذیر میپذیریم. برای محافل ختم قرآن عظیم الشان تخفیف قابل ملاحظه داده می شود. جهت معلومات مزید به تلفن 703-820-7880 تماس بگیرید. قدرمنو لیدونکو تر اوسه پورې تاسو زموږ پروګرام د جناب ارواښاد قدرت الله حضرت فرهاد صاحب په حق لو چې د هغه مبارک نن دوم د تلین دوم کلیزه ده په داس سال کې هغوی ته جنتونه د خدای نه غواړم هیله مندم چې نن ورځ ځوانان د هغوی لاره تعقیب کړي که دوی سره موږ مینه لرو که هر شخصیت سره موږ مینه لرو او هغه ملي شخصیت دی ملي کارنامې لري ښه دا دی چې د هغه لاره تعقیب کړو کله چې د هغه لاره هم تعقیب کړه هغه روح په قبر کې خوشحاله دی او دلته دوه ټکي تاسو ته خدمت عرض کول غواړم هغه دا دی چې وایي چې هر څه چې په دنیا کې پیدا شوي ښکلي دي هر څه چې په دنیا کې پیدا شوي دي ښکلي دي خو د هېواد پالنې په لار کې مرګ تر ټولو ښکلی دی یعنی مرګ حق دی مګر ویار په هغه کسانو چې هغه د خپل هېواد پالنې په لار کې مرګ تم په نصیب شوی ده او دا شخصیت همداسې و تر آخرین ورځه پورې دوی فقط لیکنې کولې دوستانو د اوس زمانه دا تاغوتی یا کاغذی ببر رهبران چې ګورئ هر یو نه په میلیونو ډالرو د دوبۍ او فلانی فلانی بانکو کې حتی تر کانادا پورې دوی پیسې په بانکو کې صرف شوي مګر کله چې دا ملي شخصیتونه مري دوی باور د شوی چې 400 روپۍ د ده په حساب کې و او جناب حدا صاحب تل به دا ویلی چې دشمن مې دی د سر او بس دوهم انګریز بولم دشمن مې دی د سر او بس دوهم انګریز بولم څوک چې زما ملت کې ملتونه جوړوینه خدا شیر د جناب حبیب الله رفیع صاحب دی چې په قلم برکت دوستانو همدارنګه تاسو پوهیږئ چې زه او سمه پوه نه لرم قلم خلاصه کوي ادب خلاصه کوي ادبیات سره آشنایی خدا ډیر لری خبر دی زه او هغه ډیر دی مګر بیا هم دا بزرګوار کله چې کتاب لیکل شوی و او چاپ نه و ما ته یې نه وغوښتل چې دا راکړئ چې موږ دا وکوشو کالی دغه خپور کړو چاپ کړو او بیا ما په خپل هغه مات ګوټ قلم کم سواده کې یو څوک کرښې ولیکلې د بزرګوار شخصیت هغه ډیر خوښ کړی و ما ده ته ویلي ول چې جناب حداد صاحب دا وایي چې تیر تاریخ ولولئ ښه شانې ترېنه واخلئ او د خپل راتلونکي لپاره هغه سرمشق وګرځوئ او وایي ټولو هغه بزرګوارانو ته چې اوس د قلم صاحب دي قلم خاوند دي د حدا صاحب دا سپارښتنه وه چې انسان ناګزین یو ورځ سترګې کار نه کوي بل ورځ دا توان نه لري چې قلم په لاس کې واخلي خو
خو مخکر دی چې دا قلم د دې لاسه ولویږي یا سترګې د دید نه لاسه کوي هغه شی چې د ملت ورسره دی او امانت دی ورسره هغه باید ملت ته وسپاري او دغه ما ټولو عزیزانو ته صاحب نظرانو ته د قلم خاوندانو ته شاعرانو ته همیشه دا ویلی دي او دا ما د هدا صاحب نه اوریدلی ول دا د ملت امانت دی که تاسو سره تاریخي عکسونه دي د کورنۍ کوم غټ شخصیت و د هغې قصې تاسو سره دي لطفا هغه مخکې له دې چې تاسې ځان سره ځمکې لاندې ویسئ هغه خپل ملت ته وسپارئ او یو ابدي او ابدي ویاړ ترلاسه کوئ. دوستان عزیز، اگر کسی دیگه هم میخواید در مورد جناب حداد صاحب گفتنی داشته باشه، لینای تلفن باز هم باز استک و ما خدمت شما. در مورد حداد صاحب یک قصه کوتاه دیگه هم دارم که اوش من بسیار خوش کرده بودم. او به نام خورده استک. خورده را شما عزیزان خوب میشناسین که یک چیز را به نام تبرک میگیرن و میگیرن. روز جناب حداد صاحب سفر به قندهار کرده بود و آرزو داشت که جناب حداد صاحب به زیارت احمد شاه بابای کبیر مشرف شود. وقتی که به زیارت جناب حداد صاحب بزرگوار مشرف شدند، اونا پیش پای زو استاد شدند و عذرزاری می کردند و حالت کشور به بابای خود شرح می داد که بابا تو او وقت مسلمان ها را از چنگ مرحطه ها نجات دادی، بخیز امروز باز در کشورت پنجابی ها و ایرانی ها و دیگه دشمن های وطن باز آمدند و دنیای آرام ملت افغان تلخ و تار ساخته. بابا برخیز و کار کن. در امی انگام نظر حداد صاحب با یک افغان دیگه که در او طرف بچه خود آورده نظرش به او میخوره که میبینه که اونجا یک جام مانده نمک است یا خاک از موست. بچه خود میگه که عزیز بگی که اگر تو را هم خدا لطف کنه یک شخصیت مثل احمد شاه بابا و یا یک شخصیت ملی بار بیاییم. حداد صاحب دمی وقت میگه او خدایا، من چقدر انسان کمتالی هستم، عجله کنم که این خورده خلاص نشه. و بعد از او امو دعا را کرد و از حضور بابا مرخص شد. روی لین عزیز دیگه داریم که ببینیم چی میفرمایند. بله سلام علیکم. بله دکتر صاحب سلام علیکم. به ولی حداد صاحب زود ورژینیان خبر کنم. لطف کنی صاحب، خدای مرکل را والا حد مستی استاسم دیر زیاد تشکر رو مننه ستاسد ملی والی پرگرامونا و ملی وحدت پاره کار کوی. دا یو لوی برکت دی او میدیا تا دا یو بهترین ذریعه دا تمو خپل نیک پیغامونا خپل ملت تا ورسو او هیله دا تمور تلویزیون و پروگرامونه هم د ملي یووالي لپاره کار کوي چې موږ سخت ورته اړتیا لرو. تاسو نه یوازې د حداد صاحب بلکې د افغانستان نورو شاعرانو، لیکوالانو او ملي شخصیتو په هکله پروګرامونه نیسئ. خدای دې تاسو ته حجر درکړي. زه د ما ماشومتوب البته د حالاتو له وجې یا شرایط هم داسې وو د وادي ماشومونه یې فرق درلود او ما ډېر وخت د پلار سره تېر کړ. د 15 کلنۍ شپه کلنۍ نه ډېر څه مې تېرېدلي دي. د خلکو سره اجتماعي روابط، مختلف خلکو سره تګ و راتګ او ډېر مې زده کړي دي. البته تعلیم او علم د انسان په ژوند کې ډېر مهم رول لري او مهم غړی شي د ژوند د انسان. د دې سره سره مخصوصا زموږ په کلچر او کلتور او په جامعه کې د مشرانو سره کېناستل او هغوی نه زده کول او د کور کلچر د مور او پلار نه زده کول دا هماغومره مهم دی او کله کله بعضې وختو کې زیاتر ارزښت لري. زه که دا خبرې د حداد صاحب د زوی په صفت وکړم، د زوی
د اولاد او د پلار ترمنځ هغه محبت او اخلاص هغه یو طبیعي خبره ده. بله، زه د افغان په صفت زما د خپل د هداتم نه د پلار نه د دې دغه پوهه ادب پرنسیپ تقوا او مینه د وطن او د وطن خلکو سره لیدلو ده. دا ماته د هر مکتب او د هر پوهنتون د هر یونیورسټي نه ارزښت زیات و او په هر په دغه څه ته ما بیان کړل په دې کې موږ کولی شو په ساعتو خبرې کړو خو وخت هم کم دی. او څرنګه چې تاسو وویل هدان صاحب ته په هر حکومت کې په هره دوره کې چانس وسدی حتی غوښتنې ته یې شوې چې راشي هلته کار وکړي او مختلفو حکومتو کې مګر دوی بغیر د الله سبحانه وتعالی نه د چا دربار کې سر ټیټ نه کړ او تر ابده پورې ټول عمر د خدای وطن او د ملت په خدمت کې تیر کړ. او د لیکوالانو یو نعمت ته خدای وربخلې انسانان دي مګم د هغوی اثار لیکلې او نشتې پاتې کېږي تر ابده پورې او ملت ته ګټه اخلي او استفاده ترې کوي. نو انشاءالله موږ به د هدف صاحب بعضې کتابونه له سر چاپ کړو او افغانستان خلکو ته په تحفه په شکل د طفل میاشته کېږي کې به د داود صاحب پېښور کې یو کتاب په چاپ کې انشاءالله په ډېر نږدې وخت به راورسېږي او تاسو ته بیا احوال درکړو. نور به ستاسو وخت ونیسم. ډېر زیات مننه په هیله د یو آزاد په پښو ولاړ او مستقل افغانستان. زه بیا هم خپل ټول کورنۍ له طرفه تاسو نه تشکر او مننه کوم. تاسو په پاک خدای سپارم. خدای پامان و من الله توفیق. قدر اند ورور ډېر مننه چې تاسو لطف وکړ او اما په اقلم څو کلمې وغږېدي. دوستانو څنګه چې درست دوستان وایي همغسې چا داسې ویلي ول موږ د دې ملت نه پوړول یاستو. دوی په موږ د تحصیل مصرف کړی، موږ روزل یاستو، موږ ته قلم په لاس کې راکړی ده او موږ دې جای پورې رسېدلی یاستو. که مات ګټ قلم یا نیمه ژبه زده کړې بیا هم د موږ د ملت د زحمتو د خولیو محصول دی. موږ باید دې ملت ته دا پور بیرته ور وسپارو او پوراور د دې دنیا نه لاړ نشو. دا هر څه چې زه کوم یا حد جناب حداد صاحب کړی دي دا فقط دا ده چې دغه نه غوښتل چې د دنیا نه دیندار لاړ شي. دا د شاباس لپاره نه دی، دا له دې لپاره نه کوو چې څو کسه موږ نه خوشحاله شي. دا د موږ مسؤلیت دی، رسالت دی، اخلاقي، انساني، افغاني، اسلامي چې باید دا ترسره کړو. ملت یو موټی کو. تاسو ګورئ چې په ملت نن څه حال روان دی. یو په خپل افغانیت شرمیږي مګر په افغانستان کې اوسي. موږ غواړو چې هر څوک چې په هر ژبه چې غږېږي، هر دین کې، هر آیین کې، خو افغان د دې خاورې بچی، افغان پاتې شه، افغان اوسه او افغان پاتې شه. دوستان عزیز، حضرت مولانا صاحب بسیار پخته، همه کلام از اونا کلام ملکوتی بود. و ای خداوندگار بلخ که امروز میخواین هویت از اونا را هم از ما بگیرن. و نام مولانا رومی او را خالص یاد میکنن. اونا گفته بود خام بودم، پخته شدم، سوختم، عاقبت عاشقی آموختم. و حداد صاحب هم امیده میگفت و همه تان بود. حداسه با آن چیزی که عشق داشت، وطنش بود، مردمش بود، کلتور ملیش بود. اونا پول نه اندوختن بنگله و زر و میراث زیاد به اولاد خود نگذاشتن، مگر آنچه که به ملت خود گذاشتن کتاب بود و بس. و میگن که بعد از وفات تربت ما در زمین مجوی، در سینه عارف و عالم مزار ماست. بیشک این انسان ها را در سینه آل علما و رفا و نویسنده و صاحب قلم میافین. یک تلفن به اجازه شما میگیرم از همکار بسیار عزیز خود که همیشه با ما حوصله میکنن و لطف میکنن. امی پروگراما محصول کار از اونا هستن، جناب اجمل جان صاحب و برادر بسیار ارجمند ما جناب انور جان. یک جهان تشکر که من بسیاری وقت از اینا تشکر نمی کنم مگر قلبم به از اونا تشکر میکنه. یک جهان از همه شان تشکر،
یک تلفن میگیرم با شما خدافظی میکنم. السلام علیکم. بله السلام علیکم. بله خب تلفنم هم نیست. فقط آخر که دعوایم چه؟ سمر انسان